جوان او زده کړه. دا باندې غږ دا باندې غږ درنو اوریدونکو سلامونه. آیا کلمه د ځوانانو د شپې له خوا ناستو پاړه اوریدلی؟ دلته مشتری سره پوسته مغه باندې نه سوغه ګرای بی خوبی کن خوب زوري را باندې و پړی را وران وزیت کې په کلی کې ګرځي کلی کې ټول تر په عذاب باندې دي. د شپې له خوا دغه ناستې خپل ځوانانو او دغو کورنیو ته کومې ستونزې پیدا کوي؟ د دغو ستونزو علتونه کوم دي؟ ملګري، مشران، سپینګري او د کورنۍ نور غړي څنګه کولای شي چې د ځوانانو له غیر ضروري شپې ناستو یا مجلسونو مخنیوی وکړي؟ دا باندې غږ په دې خپرونه کې هم دا پوښتنې ځوابیږي. د شپې له خوا ناستې او مجلسونه له پخوانۍ زمانې راهیسې د خلکو په منځ کې دود دي او لا هم دوام لري. پخوا به ځوانانو، عالمانو، مشرانو او پوهانو د شپې له خوا ناستو کې خپل مجلسونه کول. څو ساعته به یې له دغو ناستو خوند اخیستلو. په دغو ناستو کې به شاعرانو شعرونه، کیسې یا چستانونه او لنډۍ ویلې. مشرانو به کیسې کولې او نوي ځوانانو سره به یې خپلې پخوانۍ تجربې شریکولې. د مجلس د خوند لپاره به یې ټوکې ټکالې هم کولې تر څو ناست کسان یو څو شېبې وخاندي. راځئ په دې اړه وپوهیږو چې ځوانان اوس د شپې لخوا ناستې او مجلسونه کوي که نه. که یې کوي پایلې یې څه دي؟ نام نقیب الله احمد دی، لوګر. دا کارونه کو دی رختو. شپې دوه بجې برسې کېناست، سهار چې دوکان ته راځه مکتب ته نسو تلی. دلته مشتری سره پوسته مغه باندې نسو غږېدی. بې خوبي یې کن خوب زور یې را باندې و. انرژي د ممی پیشمې سودا نسي که تو مستي ته راځې او دا د واغه سودا نه ورکې کاروبار ته نه راځې و. د یوې دوه بجو پورې دوی میلې به کولې او چرس به یې واخیست یو ځای کېده. اوس تریاک اسکیي دوی وځي وایي موږ نشه کړې ده او دوی جنجال یو بل ته هم پېښوي. خپل هم په همدغه موادو یو ورځ څه د مفته وهله پنځه شپږ ورځې باد خپله په پیسو م یو سړی اغلي دغه تاوانونه لري. یو سړی به مواد مخدر ته داراجي کوي. اشقله حافظ يم د کپسا مرکز کوم ځای کې چې موږ اوسېږو هلته یو ځوان ده د ښو اخلاقو خاوند و. تقریبا سن یې پنځلس شپاړسو کلو و. خلکو پرې باور اعتماد و. متاسفانه د تره د زوی په تشویق باندې دې بعضې مجالسو کې د شپې ناوخته پورې کېناستو د ورځې به ورک و. بالاخره د نه داسې یو کس جوړ شوی دی چې د خلکو پرې اعتماد سلب شوی ده. خلک پرې اعتماد نه کوي. په ډېره وران وضعیت کې په کلي کې ګرځي. کلي کې ټول ترې په عذاب باندې دي. جنګونه کوي، د هېڅ شي پروا نه کوي. په غاړه کې زنځیر ګرځوي، ټټوګان استفاده کوي. د خلکو په وینا یو شمېر ځوانانو چې پرله پسې د شپې له خوا ناستې درلودې د دوی د ناستو پایلې دې سرحد ته رسېدلې وې چې یو شمېر ځوانان په نشهیي توکو روږدي شوي وو. دا چې د دې ستونزو علتونه څه دي د څو کسانو په خبرو کې به یې واورو. د لپاره چې یو خدای د بیکاری کچم د موږ په هیواد کې لږ زیاته سوې ده او بل مسله دا ده چې خپله د فامیلو مرته توجه نه کوي او بل د خپله د ځوانانو خپله د ځان ته فکر نه کوي چې موږ دغه شپې تیرو دغه د موږ سبا شپې په کوم حد رسېږي. موږ دنه څه ګټه اخیستی سو د دې هره شپه چې تیریږي د دې په تاوان او زیان باندې شب نشینی ته ډېر زړه ښه کوي او عواقب ورته نه سنجوي ورته ټول دې ته یو زیان ده. دا ډېر ښه سړی و. لامل یې دا شو چې هغه خلک چې مجالس باید نه وایي ورانو خلکو سره ناسته ولاړی وه. هغو خلکو سره چې له ده نه شاید سنونه یې پورته وه، هغه خلک چې معتادین وه چې دوی ورسره هم مجلسي وکوله، نو بالاخره خپلو لارې نه ووځي او داسې بې لارې خلک جوړ شي بالاخره معتاد. نوم مې احمد فهیم ده، پنځه دېرش کلن یم. سودن انډیوالانو ما ته زنګ ویلي و ارادت دلته مېلمه یو. زه لاړم هلته لس بجې مې اوسو هلته. هغې ویلې راځئ کښېنې دارال تېرېږي نه پاتې کېږي. اشق الله کاکړ یم. کوم وخت نه چې مونږ خبر یو شب نشینی خو همیشه یوه شپه به دی په کور کښې، شپه به یو ځای کې ورځ به بل ځای کې، بیا به شپه یو ځای کې، دغه کارونه یوه نور نه وه. ما نن د دې ځوان په سلهاو ځوانان دي په همدغه بدبختي بوخت دي. درنو اوریدونکو، تاسو د آبادۍ غږ خپرونه اورئ چې د افغانستان په تعلیمي موسسه کې جوړیږي. که زموږ د دې یا نورو ښوونیزو خپرونو په اړه کوم نظر یا وړاندیز لرئ، نو زموږ له همکارانو سره د ټیلیفون په دې شمېره شریک کړئ: 0420-45-01. بیکاري، د ځوانانو پر یو بل باورونه، د څو شېبو لپاره خوشحاله وخت تېرول، د کورنیو بې پروایي د دغو ستونزو علتونه وو. خو ملګري، مشران، سپینګري او د کورنۍ نور غړي څنګه کولای شي چې د ځوانانو د شپې لخوا د ناستو مخنیوی وکړي؟
په دې اکل زمو کارمکار میراقای د بار لسو کسانو سره مرکه کړې دي په ګډه به واورو. نوم دی وایا؟ نوم می ملک محمود هم د کاپیسا اوسیدونکی. په دې برکه مته وایا تاسو واده کړی یو څو ماشومان لري؟ ماشومان می دوه دی، یو زوی دی یو لور ده. زوی می تقریبا یو 13 کلن کیږي دغه سکه له خیره، لور می یو 12 کلن ده. ځینې ځوانان دي چې شپه کینی تر دوه درې یا مثلا تر سهار پورې مغه سکینی د خپل زوی سره مثلا کوم چلن کوي؟ دغه اجازه خو مونږ په دې ته نه ورکو. ځوانان سکی یا غر هر کار کوي، بیا دغه خبرې ته مونږ اجازه نه ورکو، نه پرېږدو چې د تا زوی مثلا دیوالان د تا نه پښتنې کړي وي چې اجازه ورکړه چې ما سره په شپه مثلا تیر کړي. هماغه سي ما غالکان سي کله کله ویدي هم صنفي دي د سراجي را کاکان اندازوی دي مونږ سره پرېږده چې مونږ غور اچوو یا دي مونږ کور ته مېلمه. زه بیا دا خبره کوم چې مېلمه که کوي خو د ورځې له خوانه وی غواړي مشکل حل ده انشاءالله. ما خپله دا تصمیم ځان سره نیولی څه دې ما دغه زوی به د شپې چیرې الان نه شي. بیا ما سې بیا جواب ومی د تا نه ناراد کېږي؟ نه نه، زه وایم چې د شپې دا قانون ما ځان سره وضع کړی څه زه به د شپې د خپله زوی چیرې نه پرېږدم. ولې تاسو داسې متوجه یاستید؟ ډېر قضیې مونږ ته راځي څه رئیس صاحب. بیا ملک صاحب دغسې پېښې دي مونږ کلي کې سوي دي، مونږ کور کې کېږي. که یو سړی د شپې یوې بجې پورې یا دوه بجو پورې کښېني هغه مکتب چیرې ویلی سي؟ هغه نه خو تحصیل هم پاتې کېږي. داسې هم شوي دي د تانه مثلا انډیوالان یا داسې کسان د تانه دعوت کړي وي چې مونږ په نن شپه کې کښېنو، تا هم راسه د مونږ په محفل کې کښېنه. څه رقم مثلا هغه ځواب کړل؟ خو مونږ د مجالس ته تللي میاستو، مونږ ته د سګرټ چې دوی په نظر وایي دا ډېره عادي شی ده، مونږ ته پیشنهاد کوي چې تاسو یو دو وهئ دا سګرټ نه. مګر مونږ دا چې سواد لرو، تحصیل لرو، په مزراتو په ضرر یې پوهېږو، هغوی مو قانع کړي دي. او ځینو مجالسو کې چې مونږ دعوت شوي یاستو پوهېږو چې دغه مجالس کې مجالس نه دي، بیا مونږ ورته ویلي دي چې مونږ برنامه لرو، مطالعه لرو، نو نه شي کولی متاسفانه چې تاسو سره په دغه مجالسو کې شرکت وکړو. خو بیا مثلا د تا نه ناراض نه سو؟ طبعاً چې ناراحته کېږي، خو بالاخره ځینې وخت به د دغه رقم خلکو د ناراحتیا پروا هم نه کوي. که ځینې وخت خفه کېږم بیا دې خفه شي. څنګه ته پوهېدل چې دغه مجلس ماته مناسب نه دی؟ خلک له زوایرو نه دغه خبرو نه معلومېږي که نه، کلیوال دي که نه، مشخص هدف د ژوند لپاره لري که نه. یو شمېر کورنیو د دې لپاره چې د اولادونو د شپې ناستو او ملګرو په اړه معلومات نه لرل، نو خپل اولادونه یې دغه مجلسو ته نه وپرېږي. ځینو ځوانانو په خپله هم نه وغوښتي چې د شپې تر ناوخته پورې ویښ کښېني او بېخوبي د دې لامل شي چې سبا کار یا درس ویلو ته توان ونه لري. خو ټولې ناستې او د شپې مجلسونه هم بد نه وي. ځینې داسې ځوانان هم شته چې د شپې له خوا ناستو نه معنوي ګټې اخلي. دا چې څنګه د څو ځوانانو خبرو ته به غوږ شو چې زموږ له همکار سره یې په دې اړه خبرې کړې دي. نوم دی وایه؟ نوم شاهد. تا څو کلن یې؟ د کوم ځای یاستې؟ زه 3 کلن یم، د لغمان ولایت څخه یم. ځینې ځوانان دي چې شپه یو بل سره کښېني، تاسو داسې کښېناستل د ځوانانو سره لري که نه لري؟ د شپې کښېناستل لرم، خو هغه له ځوانانو سره چې هغه نه یو څه موږ حاصلولی سو. د شپې کښېناستل د ځوانانو سره کوم هدف لري تاسو کښېني؟ مشخص هدف د مونږ د علمت او د یو ښه خبرې ترلاسه کول دي. هغه هم ټول ډاکتران به وي، پوهنتون استادان به وي، د مکتب استادان به وي. دغو خلکو سره ځو او هغه هم په میاشت او په دو میاشت تو که یو مجلس دایریږي. استادان هغه چې د ستاسو په محفل کې کښېني، د دې نه څه غواړي چې ترلاسه کړي؟ د نه د مجلس آداب او د مجلس خبرې، هغه مثبت خبرې چې دی په خپل ژوند کې دی تجربه کړي او هغه کې بهتره یې موږ ترلاسه کوم. نشسته چې تاسو درلودل دوه درې میاشتې مخکې، ماته ویلی شي چې په څه باره کې وو او تاسو څه دغې نه زده کړل؟ اوله خو یې د چاپیریال ساتنې موضوع وه چې موږ باید څه رقم خپل چاپیریال وساتو. بل د سولې او د آشتي لپاره وه چې د دوه کورونو تر منځ آشتيوالی څه رقم راولي. نو موږ غواړو چې موږ یو ځای ته ځو، د یو نفر چا نه خدای نه خواسته خفه سوی، د هغه مثبتې خبرې راخلو، منفي ته کټو، مثبت یا بل نفر ته ویو. تر څو بجې پورې تاسو هلته کښېني؟ د یولسو دولسو پورې به هم خېږي، ځکه چې ډېر موضوعات پیچیده یي. په میاشت کې یا په اونۍ کې تاسو څو ځله کښېني؟ دوه میاشتو کې داسې یوه شپه دوه شپې برابرېږي چې موږ دغه خپل مجالس مخې ته وړو. ولې هر شپه یا په هره اونۍ کې تاسو نه کښېني؟ د دې لپاره نه کېږي چې موږ وظیفه لرو، خپلې دندو ته ځو، خپل پوهنتونونه وایو، کارونه لرو. نو دا بیا که موږ ډېر شبنشیني وکړو، مثال د شپې کښېناستل سو، سبعي خپل په وخت باندې موږ مانځه ته جګېږو، پس له مانځه نه خپل نور ځانونه برابرو د دندې لپاره، هغه نشو ترسره کولی. نوم دی وایه؟ زما نوم زاهد افغان ده. څو کلنه یاسې اوس؟ 31 کلو. په خپل ژوند کې داسې ځوانان سره کښېناستل شپه تر ناوخته پورې؟
وو اده ده پاره چاغه د مکتب سیمفیانو د فانتون سیمفیانو یگان وخت بچ مون کر راتله یم باغوی کر راتللو مخ کی ډیر کی نستلو ځوانان چې مثلا د تا انډیوالان و هم سیمفیان وو د سرقه پیژندل چې مثلا د اشخاص مطلوب دی هغه خو مون سره ډیر وخت تیر کړو مون سره فانتون کی مکتب کی حتی باز د سوي چې زمونږ هم سایګانو په یو قریا یو ځای کې اوسیدلو نو هغه باندې خاتمن پویږي چې سړی سومره کوم سړی سومره وبو کېدا یا کوم سړی سومره منحرف شوی دا او کوم سړی سومره روغ پاتې کې نستل د شپې لخوا تر نه وخت پورې د شپې په پاره کې وو هدف یې درلود کنه ډېر وخت عاطفي اړخ درلود باز دوستانو ډېر وخت هم نه ولیدل مجبور یې چې ور سره کېنی د ننګرهار نه راتلل پیښور نه راتلل همداسې نور ولایتونو نه راتلل مونږ ور سره کېناستل اوس دغه د شپې ناستې مونږه ډېرې راکمې کړې دي د شپې په خاطر تاسو کم کړې دي د دې لپاره چې هر یو کامیاب انسان باید په خپل ژوند کې اهداف ولري فعالیت ولري اوس چې کوم یو مسؤلیتونه زما پورې تړل شوي دي یعنی د کور مسؤلیت ده د ورکشاپ مسؤلیت ده او همداسې نور اجتماعي فعالیتونه دي چې هغه مونږ ته دا اجازه نه راکوي چې اوس د شپې کینو بلوموم زه په خپل تقسیم اوقات کې هر شپه یو ساعت یو نیم ساعت مطالعه لرم هغه ماته اجازه نه راکوي چې زه شبنشینی یا د شپې ناسته وکم هغه ناسته چې دینی او کلتوري ارزښت ولري هر څوک په خپل اندازه ترې ګټه اخیستلی شي دینی عالم محمد بشیر محمدی د اسلام له نظره د شپې لخوا د ناستو په اړه داسې معلومات راکوي هو الذي جعل لكم الليل لباسا والنوم سباتا الله عز وجل ها غزاد دی چې چا چې جوړ کړه تاسو د پاره شپه پټ او نوم سباتا او خوبي آرام وګرځو رسول الله صلی الله علیه وسلم د شپې د ناستې مذمت بیان کړی دی او فرمایلی دی چې د شپې ناستې مکوئ دویم رسول الله صلی الله علیه وسلم او فرمایل چې د مسخوتن د لمانځه نوړان دی خوب مکوي او د ماسختن د لمانځه څخه وروسته ناست مکوي خو د شریعت په چوکاټ کې کڅوک تلاوت کوي کڅوک نعت خوانی کوي کڅوک تهجد مستپاسيږي نو دینی مجلسونه وي نو د دې کې ثواب شته د رب العالمین د تقرب او د الله د نزدېکت سبب ګرځي زمونږ ځوانان په بیهوده ناسو په لهو لعب باندې خپل وخت ضایع کوي په مختلفو ګناهونو باندې سړی به باندې اختکیږي لکه غیبت کول تهمت کول قمار وهل همداسې د بې ځایه ناستو دې ګناهونو باندې اخته کیږي یو شمېر ځوانانو چې پرله پسې د شپې لخوا ناستې درلودې د دوی د دغو ناستو پایلې تر دې سرحد رسېدلې وې چې ځینې ځوانان په مخدره توکو روږده شوي وو بېکاري د کورنیو بېخبري او بېپروایي د ځوانانو پر یو بل باورونه او یو څو شېبې خوشحاله وخت تېرول د دې ستونزو علتونه وو ځینو کورنیو چې د مسؤلیت احساس کړی وو لومړی یې د اولادونو د شپې ناستو او مجلسونو په اړه معلومات کړي وو بیا یې خپل اولادونو ته د ورتلو اجازه ورکړې وه او کوم ملګري چې د هغو تر نظره سم نه وو راغلي نو اولادونه یې له ورتګ نه منع کړي وو خو داسې هم نه ده چې د شپې ټولې ناستې او ټول مجلسونه بدې پایلې ولري ځینې ځوانانو په خپله نه وغوښتي چې د شپې تر ناوخته ویښ کینی او سبا ته د درس ویلو او کار کولو توان ونه لري یو شمېر نورو ځوانانو چې د شپې لخوا ناستو ته ورغلي وو نو د مشرانو له تجربو یې ټولنیز او کلتوري موضوعات زده کړي وو درنو اوریدونکو دا خبرونه زموږ همکار میرا قایت بار د افغانستان په تعلیمي موسسه کې لیکلي او جوړه کړې وه